اجتماع کې اول نه تر اخیره پورې دلته کېنې پابندي کوئ. بار ته لاړې چا تپوس ته نه وکړو چې څنګه چل دی ته خو اجتماع ته تللی وې څه دې زده کړه. یو سړی چېرته روانو نیمه خبرې اورېدلې وه مولوي صاحب چې سود حرام ہے سود حرام ہے. هغه یاره دلته یو مولوي صاحب لګیا او خلکو ته چې دود حرام ہے دود حرام ہے. نو نیمګړې خبر نه پورا کوشش کوئ په توجہ سره. اردو والے اسلامی بھائی یا سرائکی والے یا پنجابی جو ہے وہ نیڑے نیڑے تشریف لائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ نویت سنت الاعتکاف. فرمان آخر نبی رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چاته څه حاجت ورپېښ شي څه مسله راشي څه حاجت وي څه آرزوی وي څه تمنای وي فرمایي په ما باندې بیا تاسو کثرت سره درود شریف وایو. ولې په دې وجه سره چې درود پاک غمونو د پاره او تکلیفونو د پاره الله رب کریم چې څوک درود شریف وایي غمونه مصیبتونه تکلیفونه بیا لرې کوي او الله به د دغه انسان پر رزق کې اضافه کوي. دور ہو جائیں دنیا کے رنج و علم ہو عطا اپنا غم دیجئے چشم نم. مال و دولت کی کثرت کا طالب نہیں تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث پاک کے راضی افضل العمل النیت الصادقہ وی خنیت چدے دا افضل ترین عمل دے. خنیت دا افضل ترین عمل دے. اے عاشقان رسول ہر کار نمخ کے خخ نیتونو کولو خپل عادت جوړ کئ چې کم کار کوي بس دې نمخ کې خنیت کوي. لکه اوس بیان دی بیان نمخ کې زه خنیتونه کوم تاسو ان شاء الله په باندې وایو نو ما ته به هم ثواب ملاویږي تاسو ته به هم ثواب ملاویږي. نمبر 1 علم دین حاصلولو د پاره به زه پورا بیان اورما په ادب سره به کېنما خپل اصلاح د پاره به بیان اورما چې سو اورما هغه به نورو ته رسولو کوشش کوما. صلو علی الحبیب صلی الله تعالی. حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول دے او دوی د ہجرت په لسم رمضان د هجرت په لسم کال په رمضان مبارک میاشت کې اسلام قبول کړلو. انتہائی خیستہ حسین و جمیل او ښکلی ځوانو. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمان دے فرمائی جریر و یوسف حاضی الامہ فرمائی جریر بن عبداللہ چ دے دے امت یوسف یعنی خیستہ دے زمونگ دے امت یوسف چ دے خیستہ آغا حضرت جریر دے. یوزل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خپل حجرے مبارک کا تشریف فرماؤ صحابہ کرام هم دس ناستو مجمع زیاته شوه کمره ډکه شوه اوس د ناستی گنجایش نشته چې کمې چټیانې یا بل څه پراته وو هغه باندې صحابه کرام تشریف فرماو. په دې کې ما عزتمندو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دک صحابی حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے خو چې وی قتل مجمع ترادن نشو زی ورته پکې ښکارا نشو. الله محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خو په هر چا باندې نظر وی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ته خو د خپل امتیانو لرې نه هم پته دی نږدې نه هم پته دی هر ځینه خپل امتیان پیژني ورته معلوم دي چې محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او کتلو چې حضرت جریر را دن نشو خو ځای نشته چرته چټای باندې ځای نشته چې دای کینی
الله محبوب صلی الله علیه وسلم خپل صادر مبارک را غونډ کړلو، صادر غونډ کړو او دته اور غزار کړو. وی دا صادر درته خور کا او لپاسه پې کېنه. دومره شفقت، دومره محبت خپل امتی سره، خپل غلام سره. الله اکبر. نو دا بچا ضمیر برداشت کوي، دا بچا غیرت، دا بچا عشق و محبت برداشت کوي چې د محبوب کریم په صادر باندې لپاسه کینی. الله اکبر. ما عزت مندو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم صحابی چې وکتل چې محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم ما ته څومره عزت راکړلو، ډیر زیات خوشاله شو. هغه صادر مبارک را غونډ کړلو او خپل لاسونو کې واخیستلو، ښکلې کړو، سترګو سره ولګولو، بیا په جړا شو. وای اے د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم تاسو ماته عزت عطا کړو، الله دې تاسو په عزت کې اضافه وکړي. او زما دا مجال نه دی چې الله محبوب صلی الله علیه و آله وسلم په صادر مبارک باندې زه له پاسه کېنم. بیا چې کله مجلس ختم شو، ما عزتمندو قدرمندو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ته هغه صادر وړاندې کړو. په دې باندې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې دا خبر وکړه چې قربان تاسو ماته عزت راکړو، الله دې تاسو ته عزت درکړي. مکارم الاخلاق صفحہ نمبر 60 تا 61 حدیث نمبر 71 موجود دے. اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورته فرمایل اذا اتاکم کریم قوم فاکرموه. سوخت تاسو خواته د قوم یو عزت دارا، یو با عزت شخصیت راشی، نو اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایل تاسو د اغه انسان به عزت کوئ، عزت کوئ. تاسو وګورئ محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم څنګه د خپل غلام عزت افزایی وکړله. دا یو انداز وی، دا یو طریقہ کار وی. او محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم غلامانو بیا دا طریقہ کار زده کړو، بیا بیا خپل منځ کې چې کوم صحابه کرامو ته عزت ورکولو، دین علاوه نورو بزرگانو ته به کوم عزت ورکولو، دا زما عزت مندو یو د مسلمان طریقہ کار دی. تم عرش کے تاجدار مولا، تم فرش کے باباکار آقا، اس شان کے ہم نے کیا کسی نے دیکھے نہیں زنہار آقا، ایسا تو کہیں سنا نہ دیکھا بندوں کا اٹھائیں بار آقا، جن کی کوئی بات تک نہ پوچھے ان پہ تمہیں آئے پیار آقا، ہو جانے حسن نثار تجھ پر ہو جاؤں تیرے نثار آقا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ما عزت مندو قرآن مجید فرقان حمید کے اللہ رب کریم فرمائی وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. 25 سپارہ سورہ منافقون کے اللہ فرمائی وہی عزت اللہ دے پارا دے، اللہ رسول دے پارا دے او مسلمانوں دے پارا دے. پا دے آیت کریمہ کے صفا او فرمائلو شو چی عزت رب العالمین عزت او دے محبوب کریم عزت او نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر غلام عزت تے. تفسیر سورۃ الجنان کی دی چھ دے آیتنا سلور مسئلے معلوم شوے. نمبر 1 ہر مومن عزت والدے، خواچ اغل کم قوم نوی اغا بنا ذلیل سمجھاو کوے، نہ بے کمینہ سمجھاو کوے، بلکہ دتا کمینہ ویل دا حرام دی. نمبر 2 مومن عزت ایمان او نیک اعمال نہیں وہی حصہ دے، روپے او پیسہ چھ دے دا عزت باعث نہ گرزے گی. نمبر 3 مومن عزت چھ دے دائمی دے، دا فانی نہ دے، دے لجاتا دے مومن مسلمان مڑی ہم دے دلاش ہم عزت تے، دے دلاش ہم عزت تے. تاسو گورے مونگا خپلو مڑو تسنگی عزت ورکو. او ما عزت مندو سوک چھ مومن ذلیل سمجھاو کوي اغا اللہ پنیز ہم ذلیل دے. سوک چھ یو مسلمان غربت پا وجہ سرا دتا پسپک نظر گوری او دے پا خپلو سترگو کے ذلیل سمجھاو کوي، یادو ساتے دا خلق لزناورو نہم بدتر دی. ما عزت مندو قدر مندو بہار شریعت کی ودا مسئلہ لکلے شوے دا چھ غی خلاصہ دا دے چھ مسواک شریف چھ مسلمان استعمالوی
هغه چې کله دومره شي چې قابل استعمال نشي، یعنی استعمالوي دومره لنډ پاته شو، بیا حکم دا دی چې دا به غورځوي نه، دا مسواک به غورځوي نه. حالانکه دا خو د یو لرګي ټوټه دی، بس استعمال دی کړو، اوس به حکم دا دی چې غورځوي بیا نه، یا خو چېرته سین ته لړه کا یا یې چېرته یو ځي باندې خښ کا، داسې بیا نه غورځوي. وجه ما عزتمندو قدرمندو مولانا و مفتی امجد علی اعظمی رحمت الله علیه د دې دوه حکمتونه ذکر کړي دي. فرمای یوه وجه خو دا دی چونکه دا مسواک چې دی دا لرګي یوه ټوټه په ظاهره دا د لرګي یوه ټوټه یوه حصه دی، خو په ده باندې نوم د سنت وشو. د څه نوم وشو؟ سنت سره نسبت راغو. نو سنت سره نسبت په وجه سره دا مسواک ټوټه اگر چې د قابل استعمال اوس نه دی، خو دا به غورځوي نه، په ادب والځي بیا ږدوي. یوه وجه. بله وجه دا ده فرمایي چې آب دهن د خوله مومن خولې چې کومې لاړې دي دی هم یو ادب دی. نو فرمایي د مومن خولې لاړې چې دي د مسواک سره نسبت راغی. نو چې مسواک سره نسبت راغی نو د مومن لاړو ته الله یو مقام ورکړی دی، دا یې پاکې ګرځولي دي، که دی په اوداسوي که دی بغیر د اوداسوي، په هر حال کې د مومن لاړې چې دي لعاب دهن دا پاک دي او دې سره نسبت راغی. نو اوس دې له جهته دا مسواک چې دی دا غورځوي به نه، یا به خخوي یا به چېرته دریاب سیند ته غورځوي. ما عزتمندو قدرمندو دی فرمایي تاسو وګورئ چې یو مسواک د لرګي ټوټه دی، مفتی صاحب فرمایي هغه دومره یو الله عزت ورکړی، علماو ذکر کړی، نو مومن مسلمان به بذات خود کم شان او کم عزت وي. الله اکبر. بیا مفتی امجد علی اعظمی رحمت الله علیه مزید فرمایي علما فرمایي چې واشروم بیت الخلا کې تو کې اچول منع دي، باتروم کې بیت الخلا کې تو کې اچول منع دي. ولې؟ چې چونکې دا ځای چې دی دا د ګندګي ځای دی، دا ځای عموما ناپاک وي، که نور وي او که نه وي، دا ځای خو د ادب ځای نه دی که نه، او مومن دا خولې لاړې چې دي دا پاکې دي. نو لہذا دا پاکې لاړې چې دي دا به په داسې ځي باندې نه غورځوي. نو ما عزتمندو تاسو غور وکئ چې یو مومن لاړو ته هغه سره نسبت د مسواک راشي، هغه ته الله کم مقام ورکړی، بیا به الله رب کریم دغ مومن مسلمان ته کم شان او مقام ورکړی. الله اکبر. راشئ یو حدیث واورئ چې ایمان مو تازه شي. ما عزتمندو ابن ماجه شریف کتاب الفتن صفحہ نمبر 633 حدیث نمبر 3932 ابن ماجه شریف کی حدیث تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو ذل خانہ کعبے تا مخاطب شلو، فرمائی اے کعبہ تا سنگ پاکیزہ کورے، سنگ بہترین پاکیزہ خوشبوئی لرے، تا سنگ عظیم کورے، تا سنگ عزت وال کورے، ما دے اغزات باندے قسم ہوئی چاپ دست قدرت کے دے محمد زان دے، پا خدے ذات قسم بے شکا یو مومن عزت چھ دے دا دستال عزت نا اللہ زیاد گرزولائے دے. سبحان اللہ مسیح ہوئے اچھتا آواز سرا تاسو خپل سوچو کہ اے ایمان والو اللہ رب کریم تاسو تا کم عزت در کڑائے دے، کم مقام در کڑائے دے، کم شان اللہ ایمان والتا ور کڑائے دے. ما عزت مندو تاسو اگورے ما عزت مندو چھے نن یو معشوم ناظرہ ہوئی قرآن سرے نسبت راشی اغتا اللہ سمر عزت ورکی، بیا یو معشوم چاہی فضو کی اغتا اللہ سمر عزت ورکی، بیا چا علمو کی نو اغتا اللہ سمر عزت ورکی، یو سڑا چا حج تلاٹ شی اللہ سمر عزت ورکی. ما عزت مندو قدر مندو سمر اللہ رب کریم خپلو بندگانو تا عزتو نہ ورکڑی دی. پخوا زمانہ دا عزت ورکولو خپل طریقے وی. نن زمونگا عزت کہ دیر زیاد کمائے دے، مسلمان تا، بزرگ تا، عالم تا، نوجوان تا عزت نہ ملاوے گی. نن عزت پروٹوکول صرف اور صرف منگ مسلمانوں
تر روپۍ پورې پیسې پورې محدود کړي دي ما عزتمندو پخوا زمانې خلکو څه طریقه و عزت ورکولو سفرې به په اسونو باندې زیات کړي اس باندې به خلکو سفرې زیات کولې او چې یو کس په چا قبیلې ته راغی چا علاقې ته به راغی او خلک په ناس و دی به بیا چې څنګه له اس نه کوز شلو نو بیا به د په خپله باندې اس نه تړلو خپله سورلی بیا په خپله نه تړله هلته به چې کوم خلک ناسو هغه به ورپاسېده ورسره میلاو به شو بیا هغه اس یا د درازګوش یا بل هر څه څه شی به هغه بیا ترې واخیستو له پړ نه وایي ما ته راکړه چې زه یې درته وتړم هغه به ورته وتړلو نن هم دا عزت کیدی شي نن هم دا عزت کیدی شي مثال کے طور پر نن سبا موټر دی ګاډي دی چې صحیح دی زده وي او د دا مال حفاظت کولی شي چې کله راشي په اس باندې په کله راشي په موټر سایکل باندې یا په ګاډي کې راشي نو بس داسې وکړه چې چابي ته والا ورته تاسو کېنئ زه به دا ته پارک کما نو ته وایه خلا ښکلی په ښکلي ځای کې ورته ودروه هغه به فایده سوي هغه به دا وي چې دا بیا په غلط ځای کې ودروي ته خو د دې علاقې اوسېدونکی یې ځي نه ته واقف نو په ښکلي ځای کې بیا ورته ودروې نو څوک به بیا دا هم نه وایي چې یاره دا ګاډی خو لږ لارې نه سیټ ته کوي ولې چې ته له دې علاقې نه واقف نو دا هم مسلمان ته عزت ورکولو یو بهترینه موقع دی خو ای کاش که چېرته موږ د مسلمان عزت مسلمان قدر او پیجنو الله رب کریم دے مونږ ته د مسلمانو عزت کولو توفیق نصیب کی آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما عزت مندو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی مسلم شریف حدیث تھی کتاب البر والصلہ صفحہ نمبر 1386 حدیث نمبر 2564 نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی پا ہر مسلمان باندے دبل مسلمان ہر مسلمان باندے دبل مسلمان مال عزت او وینا اللہ رب کریم حرام گرزولی دی نن معاشرہ کمزی تراغا ما عزت مندو نن زمون معاشرہ دے تراغا پرون دلته یو کس ما سره ملاو شو ماته استاد جی دلته خو بچا غږ نه کړی ما پیسې پیدا کړی دي کچاوي نو بیا د ما سره ملاو شي ما نه ډېر روپۍ ورکې شو پردای امانتو میل نن سبا خو صرف مسلمان ترجمات او ترجمه پورې محدود شوی دی بهر چې وځې بیا دا پته نه لګي چې دا د مسلمانو بازار کې د مسلمانو سوداګانې نه کېږي مسلمانو په بازار کې چې کومه حیاوي زمونږ مسلمان په بازار کې هغه حیا نشته دی زمونږ مسلمانو په سکول کې زمونږ مسلمانو په لویو درسګاو کې هغه عزت هغه ادب نشته دی چې نن نه کم شل کاله مخکې یا نن نه مخکې سل کاله مخکې ولې چې نن مونږ مسلمان چې یو هر یو شیز مونږه خپل ځان ته محدود کو ته وایې څنګه داسې چې مونږ کله کور جوړو دې ته نه ګورو چې یاره دا زما کور دی زه به په ورځ کې چېرته 2-3 ځله یا 4 ځله پې باندې تېر شم یا به ما کور ته 10 کسان دننه شي په ورځ کې او دا لار دی لار په دې باندې په ورځ کې په زرګاو خلک تېرېږي خو چې کله مونږ مسلمان د کور په وړۍ جوړوي نو څه کوو دومره لارې ته راوږدې کې چې نیمه لار پې باندې ونیسي نو مسلمان عزت خدا نه دی مسلمان تکریم خدا نه دی مسلمان ته مسلمانوں په سوسائٹی کې مسلمانوں په معاشره کې مسلمانوں په میز کې اوسېدلو طریقه کار خدا نه دی چې مسلمان به داسې اوسېږي ما عزت مندو دا حدیث شریف چې کوم ما بیان کړو د تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت الله علیه فرمایي وی مسلمان ته د بل مسلمان مال بغیر د اجازت استعمال بغیر د اجازت استعمالولو اجازت نشته دی ګناه دی نن زمونږ سوي اخله خو پرېږده چې غټ غټ کارونه کوي الله کور کې چپړې پرتې وي مونږ خپلې چپړې هم پرتې وي خو بس مونږ خپلې نه راخلو د بل چا چپړې راوالو بازار ته پکې لاړ شو پکې ګرځو اکثر زمونږ اجتماعاتو کې پروګرامو کې دا کسی بل کس راشي څه ضرورت وي یا چېرته ځي غریب ګرځي هزار نه ورته میلاویږي نو ما عزت مندو یاد وساتئ بغیر د اجازته د چا مال کې تصرف کول دا ناروا دي دکسې د چا آبرو روزی دا بی عزتی کول دا هم ناروا دي د مسلمان ناحقه ظلمن قتل کول
دا ټول په جرم کې راځي او یو مسلمان سره دا شیزونه نه خای. بیا په بل مقام باندې مفتی صاحب فرمایي دا هم یو غټ نقص دی چې بل مسلمان حقیر سمجھاو کوي، سپک سمجھاو کوي، پیشو په اعتبار سره، نسبو په اعتبار سره، غربت او افلاس په اعتبار سره مسلمان حقیر سمجھاو کول. یاره دا پنجابی دی، یاره دا بنگالی دی، یاره دا پختون دی، یاره دا فلانای دی، دا فلانای دی. لدین هم یاد ساتے قرآن و حدیث منع کړی دا، ولے ایک ہی صف میں کڑے ہیں محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. حجت الوداع په موقع باندې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مینا شریف په مقام باندې خطبه ارشاد فرمایله. په دې خطبه کې او فرمایل ای زما صحابه ایو شهر هذا، دا کومه میاشت ده؟ صحابه ته پته وه چې حج سیزن دی، حج په کومه میاشت کې کیږي؟ حج کیږي په ذوالحجه کې. خود نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ادب تکریم په وجه سره وی الله ورسوله اعلم، الله او الله رسول ته ښه پته ده. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل ای زما صحابه دا د حج میاشت ذوالحجة الحرام دی. بیا نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم او فرمایل ایو بلد هذا، دا چې دا مونږ راغلی حج ته او په کم خار کې مونږ حج کو، ای زما صحابه ما ته دا ووایو دا کم یو خار دی؟ خلکو ته پته وي. اوس مثال کې تاسو کې چا نه زه تپوس کوم چې دا کم ځای دی، ټولو ته پته چې دا مدین دی. خو ادب، احترام، تعظیم لوجه نه صحابه کرام عرض کوي الله ورسوله اعلم، الله او الله رسول ښه خبر دی. حضور فرمای الیس البلد مکه، ولې دا د مکې خار نه دی؟ صحابه کرام وای قربان یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ دې ستاسو ادب له وجې نه غږ ونه کړلو. بیا یې فرمایل ایو یوم هذا، ای ما صحابه دا راته ووایه دا نن ورځ د څه ورځ دی؟ صحابه بیا هغه جواب کوي الله ورسوله اعلم، الله او الله رسول ته ښه پته دی. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای الیس یوم النحر، آیا استفهام انکاری، دا یوم نحر نه دی؟ دا د قربانۍ ورځ نه دی؟ صحابه کرام عرض که یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بېشکه دا د قربانۍ ورځ دی، خو موږ د ستاسو ادب له وجې نه غږ ونه کړلو. الله محبوب صلی الله علیه و وسلم سو فرمایل، بخاری شریف حدیث ته باب حجت الوداع کې دا حدیث موجود دی. الله محبوب صلی الله علیه و وسلم فرمایي بېشکه چې څنګه د دې میاشتې ذوالحجة الحرام، څنګه چې د دې خار د مکې مکرمه او څنګه چې د دې ورځې د لسم ذوالحجې د یوم نحر ورځې ادب دی، حرمت دی. الله محبوب فرمایل دقسې د ستاسو وینې، د ستاسو مال، د ستاسو عزتونه هم یو تر بله اوچال کول په بل چا باندې حرام دي. یعنی څنګه چې د دې عزت کوئ تاسو به داسې د بل مسلمان عزت کوئ. څنګه چې تاسو دې ورځو ته، دې میاشتې ته او دې مکې ښار ته د ادب په نظر ګورئ، د ادب په سترګو ګورئ، د ادب په خپو پکې ګرځئ، داسې تاسو باندې لازمي دی چې د یو مسلمان قدر او عزت پکوئ. ما عزتمندو تاسو واورېدل چې الله محبوب صلی الله علیه و وسلم کم مقام او شان بیانو فرمایلو. د مسلمان کم شان دی، کم مقام دی، کم عظمت الله ورکړی دی. ما طرف توجه لرئ. یو مقام باندې الله محبوب فرمای من اذا مسلما فقد آذانی، فرمایی چا چې یو مسلمان ته تکلیف ورکړلو دغه انسان ما ته تکلیف راکړلو. چا چې یو مسلمان ته تکلیف ورکړلو هغه ما ته تکلیف راکړو. ما عزتمندو نن زمونږ تباروز جمعات نه څومره زمونږ په دې معاشره کې خلق د خلکو عزتو سره لوبې کوي لګیا دي، خلق د خلکو غیرتو سره لوبې کوي لګیا دي. څنګه یو تر بله خلق بې عزته کوي. لکه تاسو وګورئ څوک په چا باندې چاته د لوڼو په وجه سره پیغور ورکوي،
یاره تا خو زامن نه کېږي ټولې د لوڼه دي یا خاندان وي جاینټ فیملی وي په هغې کې د هلکانو وال چې کوم پلاران وي موران وي هغوی قدر وي یو تر بله هغه خپل منځ کې اوټک بیټک چې دی برابر ساتي خو چې کم یو پکې لوڼه وي بیا هغه ته ادب په سترګو نشي کتلی نو ما عزتمندو دا تکلیف ورکول نه دی مسلمان ته نور څه شی دی دقسې ما عزتمندو یو سیټ وي یو ملازم وي سیټ خپل ملازم سره څنګه برتاو وي یو زمونږ صحابه کرامو حضرت علی رضی الله تعالی عنه خپل غلام ولېږلو ورته ویې فرمایل لاړ شه دوه جوړې جامې والا یو ښکلې بهترینې جامې والا او یو داسې ګزارې حال والا او بیا یې درزي ته ورکه هغه لاړو یو یې ښکلی ښایسته سوټ واخیستلو یو یې کمزورې شانتې واخیستلې درزي ته وویې د ښکلې جامې چې دي دې جامو نه به حضرت علي حیدر کرار رضی الله تعالی عنه ته جامې جوړې کړي او دا کمزورې خسته حال چې دي دې نه به ما ته جوړې کړي ما عزتمندو څه ټیم بعد هغه درزي پسې حضرت علي رضی الله تعالی عنه په خپله باندې راغی او ارشاد ورته وفرمایلو دا کمې ښکلې جامې چې دي دا زما د غلام ته جوړې که او دا کمې چې کمزوري دي دا ما ته جوړې که وایي دا ولې وایي دا تعلیم جناب محمد رسول الله مونږ ته راکړی دی کله ما عزتو خبر راشي چاته عزت ورکولو کله چې ما عزتمندو یروشلم بیت المقدس فتح شو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغام راولېږلو حضرت عمر فاروق ته چې حضور نوی مسلمان خلق د ستاسو زیارت اشتیاق کوي دوی دا قتل غواړي چې د مسلمانو لیډر څنګه دی امیر المؤمنین څنګه دی قربان تاسو راشئ بیت المقدس ته دلته به هم برکتونه حاصل کړئ دا خلق په تاسو زیارت وکړي ما عزتمندو داسې مسلمانی عزت حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ له بیت المال نه یو اوښ را روان کړلو او خپل غلام ځان سره کړو غلام ته څه فرمایي غلام ته فرمایي داسې به کوو اوښ په یو بونځو ځکه چې بیت المال باندې بوج را نشي چې دویم اوښ مونږه ته راولو داسې به کوو یو میل به ته پیدل ځې یو میل به زه زما سخته ګرمي ده ما عزتمندو سخته ګرمي او تنده دی او غارمه دي سفر روان دی په سفر باندې روان دي ما عزتمندو چې کله د غلام پیدل وخت پوره شي اوس په اوښ باندې کینی دی وای علي جا زه به مخکې لاړ شمه ته خو د مسلمانو امیر ته مهرباني وکړه ته په اوښ باندې داسې پاته شه دی ورته فرمایي نه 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 دا کیدی نشي زه به هم پیدل زما یو میل چې څنګه ته تلای بیا به دغسې تبادله کېده حتی چې بیت المقدس حدودو ته نږدې راغو دا غلام وایي قربان زه تا نه معافي غواړم ته داسې وکړه ته اوس اوښ نه مه کوزېږه ولې چې د دشمن علاقه را نږدې شوه داسې نه څوک تاسو ته تکلیف تر ورسوي وایي نه خپل نمبر داسې برابر ساته ما عزتمندو قربان شه د مسلمان له عزت کولو نه څنګه صحابه کرامو موږ ته د مسلمان عزت تعلیم را کړی دی الله اکبر ما عزتمندو کله چې مسلمان استقبال کې ولاړ دی ورته چې حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ مونږ خاطر روان دی ما عزتمندو چې دوی را نږدې شو په دې وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی نمبر ښکته دی غلام بره ناست دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پړی لاس کې نیولی دی او اوښ سره روان دی ته اوښ وګوره نه غټ پروتوکول شته نه استقبالونه شته نه ګلونه شیندل شته چې دا څنګه مونږ خلکو ته پروتوکول میلاویږي او سره سره قالینونه ورته خورېږي نه دا هېڅ نشته ما عزتمندو الله چې چاته عزتونه ورکوي په ځمکه باندې ناست وي عزتونه ورکوي او چاته چې نه ورکوي جهاز کې ګرځي خو الله عزت نه ورکوي ما عزتمندو چې کله نږدې شو یهودیان هم ولاړ دي عیسایان هم ولاړ دي نو مسلمان هم ولاړ دي وایي دا تور رنګ وال او دا کمزوری نحیف انسان د مسلمانو خلیفه د امیر المؤمنین دی حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ وخندل حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته فرمایي دا یو سړی نه دی چې په اوښ باندې ناست دی زمونږ مسلمانو امیر چې دی هغه ښکلي مخوال عمر دی چې ښکته سره را روان دی دا د مسلمانو شان دی دا د مسلمانو یو تر بله مسلمان ته پروتوکول ورکول عزت ورکول دی خو صرف او صرف
یعنی مثال کے طور پر کما نگران راشي ستا نگران راشي نو د هغه عزت چې کوي صرف د مسلمانۍ له وجې نه کوه دې له وجې نه مه کوه چې دا زما نگران دی بیا به د عنایتو دروازې په ما باندې کولو کې بیا به ما نه دا خو د ستا هم نقصان دی او د ده هم نقصان دی. یاد وساتئ ما عزتمندو قرآن مجید فرقان حمید کې مونږ ته د مسلمان یو تر بله عزت کولو الله حکم کړی دی او د ده بې عزتۍ نه الله رب کریم مونږ ته منع کړې ده. چنانچه الله رب کریم په سوره حجرات آیت نمبر 11 کې ارشاد فرمای یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منهن. اللہ رب کریم فرمائی اے ایمان والو لا یسخر قوم من قوم یو قوم خلق تے بل قوم خلقو پورے خاندان کوي یو قوم سڑی دے بل قوم سڑو پس خاندان کوي ان یکونو خیرا منهم دا کدیشی چه دالو دوی نا غوروی کدیشی چه دالو دوی نا عزت والوی کدیشی چه دوی نا لوی شان والی ولا نساء من نساء او نه د ښځې خپل منځ کې یو تر بله ټونګې ورکوي نه د ښځې یو تر بله خپل منځ کې خنداګانې کوي نه د ښځې یو تر بله پیغورونه ورکوي. الله فرمایي عسى ان یکن خیرا منهن دا کیدای شي چې دا کومه ښځه ټونګې ورچوي او تانې ورکوي بېعزتي یې کوي کیدای شي چې له دې ښځې نه دا بله ښځه غوره وي. نو ما عزتمندو دا د قرآن مجید تعلیمات دي قرآن مونږ ته څنګه هغه کوي. نن خو افسوس دا دی که څوک ګیره هم پرېږدي که نه ګیره مړه تا ګیره پرېښوه والله داسې میندې دي چې خپلو زامنو ته وایي ګیره مه پرېږدوه داسې پلاران دي چې خپلو زامنو ته وایي ګیره مه پرېږدوه حالانکه یوسف علیه السلام غوندې حسین و جمیل په مخ باندې ګیره وه او دا د انبیا علیهم السلام سنت دی واجب دی یو قبضه ګیره ساتل. خو کاش ای افسوس نن مسلمان دومره نیچ شول نن مسلمان دومره کمزوری شو چې انبیا علیهم السلام خصوصا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې چا مونږ کلمه وایو او تر هغه وخت پورې ته مسلمانېدای نشې چې حضور مینه دی په زړه کې کوټ کوټ کرباره نه وي هغه عظیم ذات هغې عظیم هستي سنت مبارک نن مسلمان په ګندونو کې غورځوي په نالیو کې غورځوي او کته یاره دا پرېږده سړیه دا ګیرې به څوک اخ کوي. افسوس افسوس 100 کروڑ افسوس. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی څوک چې د ګیرې یو وخت یو ځل کټ کړي دته په قبر کې یو لړم پیدا کیږي. ما عزتمندو چې څوک برداشت کولی شي بیا برداشت کولی شي بهر حال مونږ ته پکار ده اجتماع په برکت سره نن راغلی یوسې جمعې شپه ده چې یو موټی ګیره ښکلې قبضې ګیرې ته اجازت ورکړو یاد وساتئ دې 2 ګزه ځمکې ته به خامخا مونږ دننه کیږو خو پته نشته چې کله به دننه کیږو. که چېرته امیر اهل سنت ګیرې متعلق یوه رساله دی ډېره پخوانۍ رساله دی هغې کې امیر اهل سنت یو واقعه ذکر کړی چې په کویټه کې یو نوجوان اکسیډنټ وشو مړ شو څوک معلوم نه شو چې دی چا دی چا نه دی. بهرحال هغې علاقې خلکو جنازه وکړه کفن دفن خښې کړو چې خښې کړو څو ورځو بعد 2-3 ورځو بعد د علاقې د خپل خپلوان پیدا شو چې پیدا شو هغوی وی مونږ وباسو کلي ته خپل علاقې ته بونځو مړی وباسو. ما عزتمندو امیر اهل سنت شیخ طریقت فرمایي چې کله سل لرې کړو او قبر یې ښکاره کړو څه ګوري چې دا مخې تک تور دی مخې تک تور دی غټ غټ لړمانان په دې مخ باندې نښتي دي ولې چې دغه نوجوان به کلین شیو کولو. ما عزتمندو په خپل ځان باندې رحم وکئ ژوند هېڅ پروا نشته هېڅ پروا نشته په هېڅ بروسه نشته چې مونږ به کله مرو. ما عزتمندو پکار دی چې په دې کمزورې څانګې باندې سړی نه کیني د امیدو په کمزورې څانګې باندې دا چا هم دا امیدونه نه دي پوره کړي. انسان یو داسې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دته چې څومره عمر ورکوي دی د هغې نور هم ځای خواهش کوي چې اول یاره خدای دې مونږ ته هغه وخت مونږ ته راکړي چې مونږ ګیرې سپینې شي مونږ خپل زامنو ودونه وینو بیا زامنو ودونه ویني یاره خدای دې دومره عمر راکړي چې دا زامن مو چې دي د دوی ودونه هم ووینو. نو ما عزتمندو المسیح هم پسې رالوی شي د هغوی ودونه هم بیا وایي یاره خدای دې دومره عمر راکړي چې دا کړوسو هم ودونه پکې ووینو. انسان په عمر باندې نه مړېږي. ما بهرحال ما عزتمندو نن خو عمرونه هم کم دي مونږ دا ایمان دی چې قبر ته به هم
وزو مونږ دا ایمان دی چې میدان محشر په ورځ به مونږ په دې ګرمۍ کې ودرېږو نو چې تا سره اعمال نه وي خصوصا چې ته کله قبر ته لاړ شې او منکر نکر ته راځي او تا نه تپوس کوي من ربک ما دینک او بیا محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم جلوګیری وشي د ستا په قبر کې او منکر نکر لاس ته ونیسي چې ما تقول فی حق هذا الرجل د عظیم انسان متعلق ته سوي او الله محبوب مخ د نو ګرځي چې پرېږ د مړه د خو ګیره نشته دی څومره افسوس دی چې پرېږ د مړه د خو زما سنت په مخ نشته دی فرمایي یهودیانو په شان باندې خپل مخونه ما جوړوي یهودیانو په شان خپل مخونه ما جوړوي هغوی به څه کول ګیرې به خرایلې برید په اوږدول حضور فرمایي تاسو ګیرې اوږدوئ او برید لنډوئ خو ما عزتمنو نن مسلمان بالکل الټه روان دی یاد وساتئ یوه قبضه یو موټی ګیره ښه دی درې واړه طرف نه دا واجب دی په مسلمان باندې الله رب کریم دې مونږ ته توفیق نصیب کړي ما عزتمندو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ولا تماری اخاک ولا تمازحه فرمایي حکم دی ما مسلمان سره جګړه کوئ مسلمان سره لانجه ما کوئ او نه به د مسلمان مذاق اڑاو کوئ حضور فرمائی ولا تمار اخاک ولا تمازحه نبا مسلمان رور سره تاسو لانجه کوئ چې بس معمولی خبرې باندې ته مړی ته ور فټ شوی او بیا د بل څه پسې راخیستي یو وجنې او نه به فرمایي یو مسلمان رور پورې تاسو مذاق وړاو کوئ نن زمونږ خلک مذاق کې کوم ځای ته ورسیږي والله په دې مذاق کې په ټوکو کې خلکو مړي کړي دي او مړي کوي لګیایي ولې یو سړی داسې وي هغه ګپ شپ برداشت کوي نه او بل گپ شپ پورې لګی ته داسې یو فلاني ځای کې کېناستې او تا ناستي طریقه د ذاته خندا چې کې خندا دې د زناورو په شان دی نو بل سړی هغه مقصد دا چې موډې صحیح نه وي نو بس بیا نقصان ته وشي نو لہٰذا په دې حدیث باندې په دې مشکات شریف حدیث عمل کول پکار دی نه مسلمان سره لانجه کول پکار دی او نه د مسلمان حقیر سمجھاو کول پکار دی حضرت علامہ عبدالمصطفی اعظمی رحمت اللہ علیہ فرمائے احانت او تحقیر دے پارا جبه یا اشاره سره یا بل طریقې سره مسلمان مذاق اڑاو کول د پوره ټوکې مسخره کول دا حرام دی او دا جهنم ته بونځولو کارونو نه یو کار دی الله رب کریم فرمای ولا تلمزوا انفسکم او تاسو یو تر بل چاته تانه ما ور کوي یو تر بل چاته ټونګې ما ور چوي دا عادت مخکې په خزو کې نن سبا سړو هم رخصته دی دا عادت په سړو کې هم دا عادت بالکل عام شوی دی بس یو تر بل په غور نه ور کوي زمړه وای تا به موټر سایکل څه شي راشه که موټر سایکل دی زمونږ دی تا به مړه ګاډی څه شوي که راشه که ګاډي دی بیا مونږ دی ما عزتمندو دا هم مسلمان ته تانه ورکول دی او دا هم دی قرآن مجید آیت نه مخ ګرځول دی لہذا ای زما مسلمان وروره له دغه شیز نه ځان منع که تانو تشنی متعلق دعا دی سنا واورے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے فرمائی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے ډیر لعنت کون کی او خلق تا ټونګې ورچون کی تانے ور کون کی قیامت په ورځ باندې با نه د دوی څوک گواوی او نه به دوی ځان د پاره څوک شفاعت کوونکی پیدا کی بل حدیث شریف کے راضی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے وہ مومن شان دادے چھ نبا دائے چاہتا پیغور ورکوی نبا چاہتا دائے تانے ورکوی نبا چاہتا پیغور ورکوی نبا دائے پچا لعنت کوی او نبا دائے فحش یعنی بیہودہ خبر لخلے نہ کوی زمونگا اکثر د ډریورانو طبقه کې دا ډیره غټه کمزوري چې وسره کینې دومره کنځلې بې جا غږېدا نو ما عزتمندو دې شیز نه منع کېدل پکار دي فحش خبرې څه ته وایي التعبیر عن الامور المستقبحة بالعبارات الصریحة یعنی شرمناک امور گند او بد معاملاتو کې کلاو الفاظ استعمالول دا څه شی دی دا فحش دی نو لہٰذا لدینا مسلمان تا ځان ساتل پکار دی قرآن مجید فرقان حمید کې الله فرمای ولا تنابزوا بالالقاب یو بلتا په بد نومونو سره موای
دا مرض خو زمونږ په معاشره کې بالکل عام دی. هغه بد نومونه څه کیا چې چا نوم عبدالله وي، عبدلی فلانه، چې چا نوم عبدالرحمن وي، اے رحمانه. حالانکه عبدالرحمن نوم والته رحمان ویل دا ګناه دی، جرم دی، علماء حرام ورته ویلی دي. دا سه عبدالجلیل، عبدالقدیر دا الله نومونه دي او دا تاسو اورئ په خپل معاشره کې لږ محسوس کړئ چې مونږه په معاشره کې عبدالرحمن ته مونږ څه وایو، عبدالقدیر ته مونږ څه وایو، عبدالرحیم ته مونږ څه وایو، رحیمه. دا خامخا نومونه ورانول یاد ساتئ، دا حرام کار دی او جهنم ته بونځونکی یو عمل دی. اوس تاسو چې دا کومو کسانو واورېدل که دا دې باوجوده خلکو ته په داسې نوم وایي، دا بیا انتهایي غټ مجرم دی، ځکه چې دی خبر هم شو او دی خبرېدا له پاسه بیا نوم بګړاو کوي، د بل مسلمان نام چې دی خرابوي. نو یاد ساتئ دا دې ته مه ګورئ چې دا د فلاني نوم دی، دا د رب نوم دی. نو د رب نوم چې الی نو په ادب سره اله. ادب صرف دا نه دی چې الله نوم په ځمکه باندې پروت دی تیره اوچت کې، دا ادب دی. خو چې کله ته ادب کوې نو ادب به په داسې الفاظو کوې چې الله یا د الله رسول صفتي نومونه چې چا سره وي نو په کار دی چې سړی په ادب سره والي. زمونږ سلف صالحین ما عزتمندو بادشاہ محمود غزنوي رحمت الله علیه د ایاز یو زویو روزانه به د په نوم ویله. یوه ورځ بادشاه سلامت دته ووی ای د ایاز زویا ما خواته راشه. هغه راغی خو ډېر زیات خفه شو چې بادشاه سلامت روزانه ما ته نوم علي او نن بادشاه سلامت ما ته وی چې ای د فلاني زویه راشه. څه ټیم بعد خپله ګیله ورته وړاندې کړه چې بادشاه سلامت ته روزانه ما ته زما نوم علي او نن دې ما ته وی چې ای د بادشاه زویه، ای د ایاز زویه، وزیر زویه ما خواته راشه. دا څه دی؟ حضرت محمود غزنوي رحمت الله علیه بادشاہ وخت چې هغه مونږ وایو چې بادشاهانو سره ټایم نه وي، څه جواب یې ورکړو واوره. ورته فرمایي ای زما بچیا روزانه زه چې ستا نوم علمه، ستا نوم محمد دی. څه نوم دی؟ صلی الله علیه وسلم. ستا نوم محمد دی، دا نوم زه په اوداسه باندې علمه. نن مې اودس نه و ځکه مې دا ستا نوم په ژبه باندې اخیستی نه شو، ځکه مې درته وایي چې ایاز زویه راشه. دا زمونږ سلف صالحینو زمونږ مسلمانو بادشاهانو مونږ ته داسې اخلاق خیلی دي او یو نن زمونږ مسلمان الله اکبر کم طرف ته روان دی. ما عزتمندو قدرمندو قرآن مجید فرقان حمید کې رب قدیر فرمائی یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم. اللہ رب کریم په 26 سپارہ په سورہ حجرات آیت نمبر 6 کې فرمائی اے ایمان والو اجتنبو ځان ساتئ کثیرا من الظن لډیرو ګمانونو نه ځان ساتئ ان بعض الظن اسم بېشکه بعضې ګمان چې دی دا ګناه وګرځېږي. اوس دا زمونږ په معاشره کې څومره عامه دی. یو ځای کې څه غلط کار وشي زمونږ سوشل میډیا کوم ځای ته دا خبر ورسوي، غلا 10 روپو شوي یا دی 10,000 روپۍ او بیا داسې وي چیرته ځایو کې ورکه شوي وي، چیرته ځایو کې زنا شوي وي، نو هغه زمونږ خلک دومره بړاو چړاو کې چا کم نه خبر ودی هغه هم په باندې خبر کی. نو یاد وساتئ بیا د بدګمانیو چې کومې سلسلې راشي دا خو ملک په اعتبار سره ده، تراشه کور ته خپل کور په اعتبار سره خاندان کې یوې کومبه کې څومره بدګمانیانې سره رواني خپل منځ کې، یو د یو خپې راکاږي بل د بل خپې راکاږي او هغې بیا نتیجه څه شی وي؟ کورونه په باندې وران شي. لکه یو ځای کې یو کور ته ټلیفون راتلو بار بار، کور کې یوه ځوانه ښځه ده، یوه بوډۍ ښځه خواښې ده، بله انګور دی نه اوچته وي. اخر هغې یو ځل اوچت کړو وایي هیلو، چې پوه شوه چې دا خو پردی سړی دی بند یې کړو. بس هغې نه بعد کال پسې کال پسې کال میسجونه او جانو او فلان مونږ کې ډېر داسې انسانانو کې درندگان شته چې دوی د خلکو عزتو ته نه ګوري. نو بس
خواښې هم هسې لږ د ډېر چیړ ساتي خپل انګور سره هره یوه داسې نه خو یوه نیمه چې کله زوی راغی نن سویمه ورځ د بچا د تا ښځې ته خو بار بار ټلیفونونه ځي راځي بار بار ټلیفونونه ځي راځي هغه یې هم راپورته کړو بدګماني دی که نه بدګماني څنګه خورېږي بس هغه چې دی موبایل ګوري نه تصدیق کوي نه ډایرکټ او خو ته ټلیفون وکړو چې راشئ دا خپله بدکاره خور تر سنباله کوي او داسې وکړي هغه چې څنګه رونه راغه ما خبرو ته متوجه شته چې څنګه راغو بس یو دوه درې ګولۍ یې دې سینې ته ورښکته کړې په موقع یې مړه کړه زمونږ عزت دې واخیستلو ته مونږ سره داسې کوې ته داسې ښځه یې د دې ښځې 3 اولادونه وو دا یسیر شول چا کم رور وویشته هغه لاړو جیل ته بهر ملک کې یو ورور هغه خبر شو چې زما خور لاړه ما یو ورور جیل ته لاړو څنګه چل دی لاړو دفتر ته پورا کال ډیټه هر څه یې راوباسل چې دې نمبر نه دومره ټلیفونونه راغلي دي او دې غریب یو ځل اوچت کړی او صرف هیلو یې ورته کړی دا ګناه هغې باوجود دا بدګماني دا سلسله پیلاو شوه چې دا لاړه دی هم لاړه هغه رور یې راغی چې کله تصدیق وکړو خپل رور ته په جیل کې ووې چې تا خو دا کار وکړی تصدیق ته ونه کړی ته خبر یې ستا خور بې ګناه تا ووجله او ماشومانان دې یتیمانان کړل بس ده هم زړه مات شو په جیل کې ځان له 500 ورکړه په خپله باندې د ده هم کور روان شو 3 اولادونه د پاته شو یتیمانان او 3 د خور پاته شو څه شی بیج تخم له کوم ځای نه راپورته شو د بدګمانۍ یاد وساتئ بدګماني کول حرام دي حرام ځان ته ساتئ داسې نه چې موږ د مسلمان ورور عزت یا مسلمان ورور چې د دنیا مونږه خراب کو یا د مسلمان ورور چې د مونږه فکر بلې خواته واړو قرآن کې الله فرمایي ولا تجسسوا اے ایمان والو تاسو پټو خبرو پسې ډیوې مگر زوی لاټینونه چې تاسو پټو خبرو پسې لکه مونږ چې څوک خبر کوي یار سدي ماته ووایه بیا یوزی کې خبر وشي چې 10 کسانو نه خبر یو لسم کس ترسي بیا په دې کې یو لس قسمه دروغ شامل شوي قرآن کې الله فرمایي ولا تجسسوا جاسوسي مه کوئ تاسو پټو خبرو پسې مه کېږئ چې د مسلمانانو پټې خبرې راخلې رازو خبرې راخلې بیا هغه خوروئ په معاشره کې او تاسو یو تر بله یاره تا ته وایم خو چې بل ته دې نه ویلي داسې خبره شوې وه نو چې تا دته وویل خپلې خولې دې وباسله خپله خو ټینګ نه شوې خپلې خولې نه دې وباسله بس دا خو تا ډول ته دې لاړی ورکړو بس خبر دې خوره کړه اوس دا چېرته ټینګېږي یاد وساتئ ما عزتمندو مسلمان دا شان نه دی الله رب کریم دې موږ مسلمانو ته یو تر بله د مسلمانو قدر کولو توفیق نصیب کړي د مسلمان عزت آبرویي خیال ساتلو توفیق نصیب کړي ما عزتمندو قدرمندو فتنې او فساد دور دی فتنې او فساد دور دی مونږ مسلمان ته پکار ده چې دې ګناهونو نه اجتناب کوو لکه قرآن کې الله فرمایي ولا یغتب بعضکم بعضا او تاسو بعضې د بعضې غیبتونه مه کوئ نن غیبت چې دی یو کس چې دی قد کم دی تا وی چې دا فلانی چیت دی دی لاړو یا دی تا خواته راځي راغلی او بل کس ته وی چې دا فلانی څومره چیت دی دا هم ګوره غیبت دی دا هم غیبت دی یو سړی دنګ دی او تا ووې چې دا فلانی څومره دنګ دی که چېرته یوه خامي په یو کس کې وي دی پې خفه کېږي ته بل ته بیانیا دا غیبت ته وکړه او که په ده کې نه وي او ته بیانیا بیا دا بهتان دی نو دې ګناهونه اجتناب کول پکار دي الحمدلله ثم الحمدلله فی زمانہ دعوت اسلامی چې مقصد څه شی دی منم کوشش می کنم خود را و تمام دنیا اصلاح را کند ما د خپل ځان او د کل دنیا خلکو اصلاح کوشش کول دی دعوت اسلامی عظیم الشان تحریک الله رب کریم مونږ ته عطا کړو تاسو وګورئ څوک په موبایل کې ساوري څوک په ساوري څوک په بازار کې ګرځي څوک په کرکټونه کوي څوک په څه کوي الحمدلله امیر اهل سنت ولی کامل نن مونږ ته یو داسې تنظیم راکړو چې مونږ دا راغونډ کړي الله کور کې کېنولي نبی علیه السلام فرمایي په دنیا کې له واړو نه بهترین ځای چې دی هغه جومات دی ولې چې دا د جنت له ټوټو نه یوه ټوټه دی نن د امیر اهل سنت په برکت سره دعوت اسلامی احساناتو په برکت سره نن موږ د جنت په ټوټه کې ناست یو
الحمدلله فتنه فساد دور ده چې بار وځي ګناه ده چې دویم کس سره ملاویږي ګناه ده الحمدلله الله په مونږ باندې کرم وکړو بیا مو قرآن او حدیث واورېدو څنګه ښکلې ښایسته خبرې مو واورېدې نو ما عزتمندو مونږ ته پکار ده چې دې فتنې فساد دور کې دغ تنظیم سره دغ تحریک سره چې نه له چانه اوټ غواړي نه له چانه نوټ غواړي څه غواړي اے انسانا ځان صحیح کا عمل په ځان لازم کا خپل کور والو باندې عمل لازم کا خپل بال بچ باندې عمل لازم کا ځان پورا طور باندې اسلامی کا رنگین خان ما جوړېږا چې جمعات کې مسلمان چې بار وځي بیا مسلمان نه بالکل دغلا پن لزان نه وباسا یو جوړ شه یک درگیر محکم گیر جوړ شه بس یو دروازه ونیسا د دعوت اسلامی دروازه ونیسا مضبوطه ونیسا ان شاء الله په دنیا به کامیابه په آخرت به کامیابه مثلا تاسو اوس چې څومره خلک ناسته دلته چې څوک رادن نشي په دې کې به یو کس هم بد څوک یاد کی وای بنا نه دا د الله کور کې ناستی الله کور کې چې څوک کینی هغه بد نشي کېدای واز او نصیحت ته ناسته واز او نصیحت ته چې څوک کینی هغه بد نشي کېدای بیا په دې جانب مخالف کچیرته ته دې خلکو سره په ورځ د محشر یې نو چې څنګه دې نیکو خلکو ته رحمت په نظر سره کتلی کېږي بیا ته هم پوه شه تا ته به هم رحمت په نظر سره کتلی کېږي نو ما عزتمندو دعوت اسلامی الحمدلله تقریبا 110 شعبې دي 110 جماعتونه جوړوي جماعتونه آبادوي جماعتو ته امامان ورکوي مدرسې جوړوي مدرسې آبادوي او د پاره کال 12 میاشتې دعوت اسلامی کوششات کې په جیلو کې جامعات کولاو کړي دي جیل ته تلای وي آلته مقصد دا ده چې د ورزي مجرمي خو چې تراوزي یا عالم یا حافظ وي دعوت اسلامی د فارغه کړی وي یو با ادب خوش نصیب د معاشره یو بهترین سړی ته جوړ کی دین علاوه الحمدلله کورسونه کېږي دعوت اسلامی اعتکافونه کېږي نو مونږ ته پکار دی چې ما عزتمندو قدرمندو دعوت اسلامی سره خپل اولادونه منسلک کو آمین بجاه النبی الامین صلی الله علیه و آله وسلم د سره سره یو سو اعلان